السلام علیکم او ستړی مشه وکیل خان یم او د ټیکسس سفر دویمه برخه تاسو لپاره ریکارډ کوم دویمه برخه دار د پارت 2 دی په ګاډي کې غزراله مو زه ایرپورټ نه رااله مدل ته مې ګاډي راغسته ما ګاډي دې نه رېنټ کړې ایڈوانٹیج رینٹ کار والنا دلتا ایویس والے دی رینٹ کار کپنے دی بجٹ والے دی انٹرپرائز والے دی ایزی رینٹ کار دے اور پے لیس رینٹ کار دے اور دگا شانتی دا ایڈوانٹیج ہو دا سکس کے سشے دے سکس کا نا دگا رینٹ کار دی اور دے بس کے راہ ماتا دا ایئرپورٹ شٹل دے اور دلتا ٹول دا رینٹل کارز والے دی ڈیلس دے ڈیلس سے کم دینو دا ٹیکسس خار دے اور دلتا راغلی یو ٹیکساس تھا تقریباً درے پوباندے درے گھنٹے پچاس کے سفر کو او گھنٹہ دے دے دا واشنگٹن ڈی سی دا ٹائمنگ فرق تھے دل تب اردو دن او دن نہ منگے چکم دن منگ بدو کل جاسم سے مولا کسی کو جلوڑا نہیں کی انٹر ہیر ہاں نو ما تو دروازہ نہ کھلاوی گی دا او کس سنگے چلی ارے کہتا دروازہ کھلو کما اوزا کنا غریب سڑی تے دروازہ پخ پلے نہ کھلاوی گی کنا خلق تے کھلاوی گی مخامخ پکی گرے قیان دی تاسو بوزم دل تے کھاو بوئے ٹاؤن چکم دے غیت بم بوزم او دل تے ایڈوانٹیج وال لورن دا مخامخ کسان دی او دل زو ورزم دی نخ چکم نہ اول گاڑے راخ لم اول دل ورزم خا مخامخ تاسو چوی نے نو دا ایڈوانٹیج رنٹ کار والے دی غجینے لڑا غما تو جے گاڑی چابی رو ول ما او گاڑی دل مخ تر ول ما نے کریڈٹ کارڈ واغستو او زما ڈرائیونگ لائسنس سره نو واغستو او وی چې تاسو سره کوم ګاډه ده موږ چې کوم په اورجینیا کې کوم ګاډه خامار وی دا غی انشورنس راکا دا غ په انشورنس باندې بچ کم دین دي د کیږي د مخمخ ټول چې کم دین تاسو وینې دی خو چې کم دین ټول پکې زیاتوم برم چې کم دین شټل راځي دا وینې بر په اسمان کې دا بس روان دي دغه اسمان کې غنره په سړک ده فلای اوور ده کنه بیسیکلی او ګرځو مونږه اوکې لسې دا به اورجینیا لږ دا نو د ماسیل خو د ګاډي چابيانه راکړلې او وسو ورزو هلته کې بهر چې کوم رینټل والا ګاډي دی هغه ماته ویشي دغلته ولاړ دی ټول کنه بهر دا ټول چې کوم دین دا بلډینګ چې کوم لاندې کوم بنې فلور دی کې ټول چې کوم دین دا رینټ کار والے دی کوم چې ګاډي په کرایه باندې او دا ګاډي ټول چې ولاړ دی بار چې تاسو وینئ نو دا ټول د کرایه ګاډي دی دا رینټل دی سو ګر هاي دینګ سر دا ټول ګاډي چې تاسو وینئ دا چې کوم دین رینټل دی ماته ویشي دا راغله کسنګ چې پسې په بس اډا کې چې کوم دین کلندر رامنډ کې وتی ماما منګورې ته چې چرته ځي راخې چې چره بوم دا رینټل ګاډي دی خدا خمار چې ولاړ دی خمار خو نه ماته چې کوم دین د غخکاری اسی وتا مخامار دی واقعی دا ټول چې کم دین دا رینټل ګاډي دی مخامخ چې تاسو وینې او ما ته خزې وی چې ستا ګاډي چې کم دین او په ای ای ایڈوانټیج والے دغه ګاډي دغه هغه ګاډي چې ټول لړ دغه ایڈوانټیج زی دی دغه ته موږ لړ شو او دا رینټ ګاډي ما دا سه ګاډي رینټ کړې او غي ما ته وی چې ستا ګاډي چې کم دین او هغه دغه ته کې ولاړ دی ای ای اے ای فور باندې ولاړ دی اے ای فور پکې کم طرف ته دی گاڑی خو میرا پیدا کو دا گاڑی ولاړ دی دی وی چی یو دیر زره میله چلی دل ری وی ټینکی ډکا دا او دا گاڑی می په کرایه را واغستو او ز خو زی کم گاڑی نه گیر چا پیره ګورم سی گاڑی اغي وی چی ډنټونه منټونه په چیک کا کنه ډنټ منټی نو راته و آیا او وین شیلډ را تیار کچ باغی باندې لغه ته ډنټ ته مطلب په مخامخ شیشه باندې او ټویټا گاڑی را لراکو یہ بھی رہتا دا ڈینٹ یاد کو دا ڈی ایف ڈبلیو دی دے کے داسے شیر ماں تو ہنف کاری او ٹیرون تے او گورو او دا خامار دے خامار ہونے ماں تو لڑم کاری دیکھا یہ چیزوں نے بگنش تے لائسنس پلیٹ کم دے لائسنس پلیٹ پہ پہ شاط لگی دلی فکر کو ماں ماں تو ہونے لگی دلی او شاط پہ لگی دلی آپ دارے دیر فلوریڈا نہ راگلے دا فلوریڈا گاڑ دے او ادا خبر زیادہ تر گاڑی تو فلوریڈا دی دا ٹویٹا گاڑ دے را فور او اسی چی اخلی ہے خود کم دینو تو ڈیرو پیسو دے پمون پا کرائے بان رواغ استو دا دیرا نا اتا سو ڈالر اتنیم سو ڈالر رواغ استو دا یوی اپتے دا دی گاڑی نو حساب کوئے نو چی اتنیم سو ڈالر دا ندی واغ استو او دا اے ای فور را تیار پڑو دلتے بھی اولار دے کنا نو او وی ٹینکے ڈاکا دا نو او دا دیزے نا پس بزا چی کم دینو زمان دا غطا دا سیو تا ہوتل تا بزما چی ہوتل تا لڑ شما نو بیا نوری کسی کو دا ٹول گاڑی چی کم دی دا مڈ سائز اس یو وی دی کنا مطلب سے جپان دی داسے واڑو واڑو ادا کا پکی اڑ گیو تو موٹر دے او دا ٹول دے کرائے دی کنا رینٹل گاڑی دی کہ ہما خوب رے برو گورے تاسو دا دے بالکل ٹک دے تے کرائے دا گاڑو نہ ٹک دے کنا نو دے چ ہوٹل تورا سما انشاءاللہ دے جنو زما دے کہ جدا موبائل بندو مزے کہ جبرے موبائل کے بوز نیویگیشن لگو ما ایڈریس بلا گو ما پتہ پ پکے چوما گرمی دا داسے گرمی دا دغا دار سی ہوتا دا خبر چلا کہ سما پاکستان رات افغانستان رات را یاد او مخامخ پکې ګوره نو نو خو چې په امریکا کې کارغان وینې منو غډر ته صحت مند دی خدا کارغه ماته ډیر کمزور ښکاری تاسو ته وکې تاسو ته خیمه نو دا کارغه دی ولې کته ډیر لري ناشته
خو بیا هم چې کمدنه ډیر کمزور هم تر ګرمۍ د خو هوا لګي او په سوري باندې گزاره کیږي اونشته ټکساس چې کمدنه د امریکای هغه ریاست ته چې تیل ریاست ویل کیږي د پسمګه کې تیل ډیر زیات دي ذخیره ډیر زیات دي تیل او دا زیاتره شټل دیوینه بسونه چې روان دي تاسو وینئ کنه د ودیرن کې د ایرپورټ ناراضي هوایی ډګر ناراضي د ډلس ایرپورټ ناراضي او دلته کې چې کمدنه هغه خلک دلته راوړي کم چې رنټ اخلي بیا نور خلک نور هوټل ته اخو هوټل دي هغه ته بوزي خو مونږ پکې چې کمدنه په دې نه راځي چې پوره پکې رالو بیا واپس چې راځو نو دلته په گاډي راولو واپس راتلونکي اتوار پر راځو دلته په گاډي ودرو او دا غي نه پس بچ کم دي نو دې زمون کریډټ کارت چارج کیه لري چارج کړي دي پیسې اغست دي اتنی اته سوا 500 یا ډالر اغست دي کنه او لا تیل او دا ټولونه مول نه بل غوته را سره کولې خبره خو مونږ هم دا خبره چې وی وی دا یو کس وایي په امریکا کې پیدا شوی مونږ مونږ ته مې مونږ هم دلته لوي شي ویل خیر زه په امریکا کې دا غوته مونږ لراځي کنه چې دې سره به غوته کوو بس هم دې سره د ایڈوانټیج رنټ کار والو دې سره د نزاخل اجازه او کله چې هوټل تور سم بیا تخپل هوټل هم خیمه او بیا هم ګرځوم په دې علاقې کې بم ګرځوم نږدې او دې ته ډیر زیات افغانان دي پښتانه دي پاکستانیان دي کنه او په خو نو په روبانی دي ډالاس هیوستن سن دغه شانت چې کم دنه په دې ځینو کې به تاسو ګرځوم کم چې نږدې نږدې علاقې دې درې څلور غنټې فاصله کې نو پورا هفته ته خیر سره تاسو به خوندو نه اخلي هم د دې سره زه وکیل خان نه اخلي اجازه چیرته هم یې بریالي اوسه خوشاله اوسه ژوندۍ اوسه ګړندۍ اوسه او د لوی الله پامان او زبر لړ شم خپل ډرایوینګ سیټ ته وکینم او زبر د نظم نو سیده الله پامان.